مسلمانانو باندې د نام نفقې ګټل دا فرض او لازمي دي، خو بعد الفریضه فسته هغه فریضې نه چې کوم فرایض د الله د طرفه لازم دي هغه مقدم دي، هغه روان دي، اول به هغه ادا کې، مونځ به کې، روژه به نیسي وغیره چې کله ټیم نو چې کله د مونځ وکړو نو بیا پتا باندې د هغې نه پس د خپل بال بچ نان نفقه د هغې ګټه د هغې دپاره چې دی د کور وغیره یو څه بل څه خو محنت کول د هغې دپاره دا پتا لازم دي چې تر کومې د وس وي او هغې نابالغ د دغه نابالغو دپاره د خپل کور والا دپاره چې ستا د ژوند ملګرې ده دی دپاره محنت کول دا پتا لازم. کله بالغان شو وغیره نو بیا د هر چا باندې خپل محنت. البته یو څو څیزه تړلي چې باید یو داره چې بالغ شو نو په مور او پلار دا یو حق دی چې دی والله په صحیح ځای کې رشته وکړي. دا محنت مزدوری کول دا انسان ته اسلام دا طریقه ښیي چې دا به ته کې. اسلام دې د مزدورۍ نه منې کوي بلکې دې له ترغیب ورکوي چې ته به دا مزدوري کې. خو زموږ مسله دا ده چې موږ خو خپل بچي د دین سره نه عادتوو، د دین نه خبرې، په دین نه پوهه، د دنیا په هر رامیتوب پوهېږي خو په دین نه پوهېږي. او بله دا چې موږ یې دکه شان عادت وکار روزګاري سم نه کوي، دا هم صحیح نه ده. اسلام په رڼا کې دا هم صحیح نه ده. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، دا حدیث مفهوم دی چې الله رب العزت ته قوي مؤمن چې دی دا غواړي چې مضبوط مؤمن وي دا الله تعالی دی. که ته بدني لحاظ سره مضبوط دی او که ته مالي لحاظ سره مضبوط دی الله ته ته قوت او چې مؤمن وي که نه چې مؤمن دی. محنت کول د دې وجې چې ستا بال بچ ښه وخوري، ښه وڅښي، په ښه ځای کې اوسېږي، دا مې یو صحیح خبره ده. او په دې نیت چې الله رب العزت د دې ذمهواري په ما راچولې ده نو دا مې یو ښه خبره، نیت دې هم صحیح.